بسم الله الرحمن الرحیم راځو نن وایو چې فایل منیو فایل منیو کې ځینې داسې شیان شته یعنې لکه براوسینګ برج دی او براوسینګ میری برج دی دا خپل یو جلا سافټویر غواړي چې هغه زموږ سره انسټال کوو خو ډېر به ښه وي زه به وګورم که چېرې انسټال ښه خیر راځئ سره شروع کړو په نیو کې خو نو ساده شی دی چې مخکې هم تکرار شوی ډېر دی نیو یعنې نوې صفحه جوړول شرټکټ یې کنټرول ان دی چې په چپ کې تاسو باید د هر شي شرټکټ زده وي او د هغه څخه وروسته اوفن دی چې یو عکس یې یو بل سره اوفن کوو چې دا مو په اول ورځ پر دې بحث کړی دی چې عکس له څو لارو څخه څه کوو اوفن کوو مختلفې لارې وي خو یوه یې دا ده چې شرټکټ یې کنټرول او ده او د هغه څخه وروسته براوسینګ برج دی ته زه وګورم چې دی به انسټال کړه که نه انسټال دی هم نه دی انسټال دا باندې به یو لږ بحث وکړو خو که مې چېرې دا سافټویر پیدا کړي بیا به یوه ورځ تاسو سره په یاد کړي چې دا بیا ووایي دغه دوه صحیح دی چې براوس ان برج دا خپله اډوب برج په نامه یو بل پروګرام دی د اډوب برج په نامه CC چې هغه جلا د فوټوشاپ سره انسټالیږي په مخکنۍ ورژنه د فوټوشاپ یعنې CS6 او CC کې انسټالېدی خو دا چې دومره زیات استفاده نه ورڅخه کېدل نو په دې خاطر به د CC فوټوشاپ کې نه دی انسټال د ده سره خپل نه دی انسټال هغه موږ جلا انسټالوو دا داسې کار کوي چې ګوره موږ که چېرې اوفن ته راسو یو عکس یو شی راخلاصو ګوره موږ ته خپل هغه د کمیشن فولډران ټول خلاصوي درته ګوره کمیشن فولډران نه خلاصوي خو که چېرې بیا موږ د برج له لارې راسو عکسونه وغواړو چې راخلاص کړو هغه خپله جلا په خپل جلا صفحه کې موږ د عکسونه فولډران ټول راخلاصوي موږ په کمیشن کې څه فولډران وي هغه ټوله په خپل جلا صفحه کې دی راته راخلاصوي داسې جلا لکه د فوټوشاپ همداسې یو بله صفحه ده په هغه کې ټول عکسونه مخکې له دې چې موږ یو عکس راخلاص کړو د هغه باره کې موږ معلومات کتلی شو چې څومره یې سایز دی څومره ریزولوشن دی څومره اندازه سره دی هایټ او وایټ دی نور بحث پکې کولی شو نور ایډیټ ویډیټ پکې کولی شو هر څه ورې په براوس ان برج کې کولی شو خو دا چې اوس نه دی انسټال نو موږ په دې کې هېڅ کار اوس نشو کولی صحیح دی دا د براوس ان برج کار دی خو چې هغه مو چېرې انسټال کړي به ورې بحث بیا نور پر وکړو او د هغه څخه وروسته لرو براوس ان میني برج براوس ان میني برج بیا دلته خپل داسې یو کوچنی په دې ځای کې هغه عکسونه چې ته غواړې راخلاص کړي دلته تاته لیست راښکاره کېږي د ټولو عکسونو ته په دې بغل کې داسې کوچنی بار دی د فولډرانو یعنې آپشن بار دلته فولډرانو ته راخلاصېږي هر فولډر چې کلیک کوې هر څومره عکسونه چې هغه مکمل دلته په دې ځای کې تاته ټول ښکاره کېږي هر عکس غواړې ما دلته راکشولی دلته یو راچې انسټاټولی دا بیا د براوس ان میني برج دی خو دی دواړه چې یو چې انسټال کړې باره دی دواړه فعاله کېږي صحیح دی او د هغه څخه وروسته لرو اوپن از لارې کولی شو چې یو بل فوټوشاپ ډاکومنټ راخلاص کړو یعنې یو بل فوټوشاپ پروجیکټ موږ مخکې کار پکې کړی وي چې غواړو راخلاص کړو نو د اوپن از لارې زه به یو پروجیکټ راخلاص کړم صفحه کوم برابر د اوپن از لارې به ترې راخلاص البته عکس هیڅ یې نه راخلاصي یوازې مکمل د فوټوشاپ پروجیکټ دی راخلاصي زه به دا سیو کړم پر ډیسکټاپ PSD سره یې ثبت کړو دا دی PSD څه معنا PSD PS یعنې فوټوشاپ ډاکومنټ P یعنې فوټو S معنا شاپ او D معنا ډاکومنټ فوټوشاپ ډاکومنټ دا ایکستنشن دی ایکستنشن معنا خو نه پوهېږي باید د هر پروګرام ایکستنشن ته سیزده وي چې دا په ډېرې ځای کې وي تاسو سره مخامخ کېږي نو د فوټوشاپ ایکستنشن چې دی PSD دی دا سیو اوس راسئ دی به کلوز کړم زه ساده ګوره پروجیکټ زموږ صاف دی په هغه کې اکشن هم دی زه به اوس ساده فوټوشاپ راخلاص کړم اوس راځو ګوره اوپن اس نه راځو هغه بل مخکنی ورچش کوو راخلاصوو یې اوس PSD دغه دی اوپن مخکنی چې شو دا پروجیکټ موږ ته د اوپن از لارې راخلاص البته د اوپن لارې خو بیا موږ کولی شو چې عمومي عکس هر شی چې بیا راخلاص کړو خو د دې لارې ته بیا یوازې د فوټوشاپ ډاکومنټ راخلاصولی شو بل شی نشو راخلاصولی الټ شفټ کنټرول او چې دی شرټکټ او د هغه څخه وروسته اوپن ا سمارټ آبجیکټ دی دی بیا څه کار کوي دا سمارټ آبجیکټ بیا موږ په لایر کې وایو سمارټ آبجیکټ دا په لایر کې مو وایي دا کوم وخت ګوره زه یو عکس دلته راسم اوکې کنټرول ټي دا عکس که چېرې زه راسم کوچنی یې کړم ډېر دومره مې کوچنی کړي خو چې کوم وخت زه وغواړم بېرته یې غټ کړم نو هغه عکس به چې شي وي خوب به راسي لکه یو څه ګوره مخکې څومره صفا اوس څومره خوب راغلی وګورئ وینئ خو یاستې مخکې ډېر خوب صفا و چې کوچنی مې کړې بېرته مې غټ کړې هغه خوب شو ولې نو دا د دې دپاره چې دغه مشکل سره مخامخ نه شو نو موږ چې کوو دی په لایر کې سمارټ آبجیکټ ته اړو کنورټ سمارټ آبجیکټ داسې د سمارټ آبجیکټ ګوره هغه ایکن ورسره ښکاره شو نو اوس راسي دی هر څومره چې کوچنی کړي بېرته یې غټ کړي هېڅ تاوان درته نه رسېږي دومره مې کوچنی کړي دومره مې کوچنی کړي اوکې به یې کړم اوس چې کوم وخت بېرته یې وغواړم غټه کړم هغسې صفا به وي هغه رقم لکه مخکې چې صفا اوسم هغسې توپیر یې وکړئ تغیر یې وکړئ هغه رقم دا د سمارټ آبجیکټ کار نو اوس خو ګوره موږ مخکې عکس راخلاص کړي په لایر کې هم سمارټ آبجیکټ اړوو خو زه ورته وایم چې یا ګرسره ماته چې هر عکس وي هغه ګرسره په سمارټ آبجیکټ سره واړوه مخکې موږ ورته کنورټ کړي خو دا ته په خپله څه شي وکړي فوټوشاپ د دې
سمارټ آبجیکټ په ډول دی راته اوپن کړي. ګوره سمارټ آبجیکټ خپله واوښتی دی، ضرورت یې نشته چې موږ یې واړوو. راته چې ښکاره ده د دې کار د اوپن سمارټ آبجیکټ او د هغه څخه وروسته رسنټ لرو. رسنټ څه کار کوي؟ یعنې هغه عکسونه چې مخکې موږ راخلاص کړي وو په رسنټ ځای کې پراته دي، دغه عکسونه ګوره موږ مخکې راخلاص کړي وو په رسنټ کې ټول موږ سره شته. او د هغه څخه وروسته کلوز دی، دغه عکس به کوي کلوز یې او یا هم راسه دلته نور عکسونه راخلاص کړم دی همدارنګه دا عکس مخکې کلوز و پر هغه عکس یو موږ ولاړ وو یوازې بیا هغه عکس کلوز وي، خو کلوز آل وی ټول عکسونه کلوز وي. چې ساده کلوز د کنټرول ډبلیو ده چې د په ورډ کې هم دا شرکټ سیسټم دی. د ورډ صفحه چې بندوي هغه هم په کنټرول ډبلیو بندېږي یوازې، البته صفحه ورډ خپله نه بندېږي، صفحه چې تسکار نو په دې کې هم دغه عکس یوازې بندېږي. او کلوز آل الټ کنټرول ډبلیو بیا چې کوي ټول عکسونه چې دا فن وي هغه ټوله کلوز وي. او د هغه څخه وروسته بیا لرو close and go to bridge. بیرته هغه موضوع ده چې یعنې دا ماته کلوز کړه او بریج ته بیرته ولاړ شي چې بیا ورته بیا په هغه څو کې زه نور بیا کار کوم، بیا کوم یو عکس خوښ وي هغه بیرته راخلاصوم. او په بریج کې بل دا کار هم کېږي کوم وخت که موږ دلته په فوټوشاپ سیسي کې یو بل نوی زیات په زړه پورې شی چې اضافه شوی دی هغه کیمرا را فلټر دی چې دا په مخکنۍ CS6 ورژن کې لا دا نشته. یعنې هغه کار چې موږ دلته په ټول باکس کې کوو، په ایمیج منیو کې کوو، په ایډیټ منیو کې کوو، یعنې د عکس خوپولو، صافولو، روښانه کولو، تایید کول، هغه ټوله چې موږ دلته په ایمیج په دې ځای کې کول، په یو سچوریشن کې به مو کوله، هغه ټوله کارونه په یوازې په دا فلټر کیمرا کې هم کېږي، کمل کارونه دلته کېږي. چې د بریج له لارې موږ کوم عکس راخلاص کړی وي موږ کولی شو د بریج له لارې سیده راسو دلته چیرې کیمرا فلټر ته راسو، هلته عکسونه ټوله تغییر کړو بیرته بریج ته ولاړ شو، ګرچې فوټوشاپ راخلاصولو ته ضرورت لا نشته. یعنې اډاب بریج یو داسې یو پروګرام دی خو هغه به زه باره وګورم کوم پیدا کړي درته. نو دی دغه کار کې عکس راته کلوز کړه بیرته بریج ته ولاړ شه، د هغه څه وروسته سیو دی چې ساده شی دی شارټکټ ته کېږدې راوځي سیو یې کړه او سیو ایز په بلنامه سره یې ثبت کړه. نور مختلف ورژنو په فارمټو سره او یو بل ټیف فارمټ دی چې دا کوم وخت که تاسو غواړئ چې په دې کې مې یو غټ چیز جوړ کړي فوسټر جوړ کړي، یعنې یو غټه لوحه مو جوړه کړه پر مثال لکه دغه پروجیکټر صفحه چې ده دومره غټه لوحه مو جوړه کړه، هغه که تاسو چیرې راسئ په جي پي جي سره یا جي افیکټ سره ثبت کړئ کیدای شي ډېر څه شي وي خوب راسي خراب راسي، خو تاسو بیا راسئ چې وکړئ په دغه سره ثبت کړئ، په ټیف سره ثبت کړئ TIFF په دې سره ثبت کړئ نو سایز به یو څه شي زیات شي بره. نو کوم وخت چې تاسو بیا پرنټوئ نو څه صفحه راځي د جي پي جي په نسبت دې چې کېږي صفحه راځي دی چې په ټیپ سره ثبتوئ. عموما دغه لوحې کره په ټیپ سره ثبتېږي. دا داسې یو اس کار دی. او د هغه څخه وروسته بیا لرو چیک ان. چیک ان څه کار کوي؟ دا که چیرې دلته ایډیټ ته راشئ موږ لرو ریموټ کنکشنز. ریموټ کنکشن شاید تاسو څه سره بلد یاست، یعنې یو بل کمپیوټر سره تاسو خپل کمپیوټر کنکټوئ د سرور له لارې یا پر مثال د نیټورک له لارې سره کنکټوئ د دې لارې څخه. نو چې هغه کنکټ شو موږ په چیک ان کې راځو په هغه بل کمپیوټر کې چې موږ سره وصل یو ریو عکس یو شی پلټو یا ګور سرچوي چې لارې د چیک ان لري، خو موږ نیټورک کنکشن بیخي لرو نه صحیح دی. او د هغه څخه وروسته سیو فور ویب دی چې دا تاسو مخکې ویلي دي چې تاسو ویلي دا مخکې په سلایس ټول کې تاسو ویلي ډېر ښه په سلایس ټول کې مو ویلي سلایس ټول یوازې په دې ځای کې کار کوي، خو دلته بیا هغه څه موږ کولی شو د ویب دپاره ثبت کړو په جي پي جي سره په هر یو سره چې ثبتوئ. ګور نور مختلف فارمټونه شته چې دا بیا چې کېږي چې دا په نیټورک په صفحه کې د انټرنیټ د ویب په صفحه کې تاسو راخلاصوي چې چیرې د صفحې ساوي کې یا دمپ چې دا مخکنی دا تاسو مخکې ویل. او بل هغه دغه عکسونه خو به تاسو لیدلي هغه انیمیشنونه چې لري یا هغه لاک سره شوري یا پښه سره شوري یا سترګې سره شوري هغه عکس موږ چیرې ثبتوو دلته ثبتوو په دې ځای کې موږ ثبتوو صحیح دی. بل ځای کې نه ثبتېږي هغه په سیو اس کې نه ثبتېږي هغه یوازې په دې ځای کې ثبتېږي صحیح دی. هغه بیا وروسته راځو هغه بیا وروسته وایي پر هغه بیا اخري چې ټوله فوټوشاپ مو خلاص کړئ هغه دپاره اوس ګوره بیخي ځای نشته هغه عکس موږ چیرې جوړو نه په منیوګانو کې په ځای کې نه جوړو خپل جلا ته ټایم لاین دی ټایم لاین یې بیخي سته نه دا معنی چې هغه باید اخري وویل شي. نو هغه بیا موږ په وینډو ته راځو ټایم لاین کې بیا کار کوو اول دپاره اګر سره موږ ته ویډیو ټایم لاین نه خلاصېږي خو د هغه ټایم لاین دپاره بیا موږ ګورو دلته بل لایر لرو خو اوس موږ چې لایر باندې کار نشو کولی هغه به اخري بیا ټوله کار کوو په هغه عکسونه انیمیشنونه بیا ټوله جوړو د صحیح دی کلوز. او دغه څخه وروسته ریورډ دی. ریورډ خو مخکې هم ډېر کار کړی دی کوم ځای کې چې تغییر راولي غواړئ بېرته یې صفحه وکړئ تغییرات ټوله ځنې ایسته کړئ نو ریورډ پرو شرټکټ یې چیشته F12 دی چې موږ مخکې زیات استعمالوئ F12 البته په هغه صورت کې دی کار کوي چې تاسو عکس نه یې ثبت کړئ که چیرې تاسو تغییر راولي عکس ثبت کړئ بېرته بیا راخلاص کړئ بیا ریورډ کار نه کوي بیا غیر فعال دی
دی او دغه څخه وروسته پلیس دی یو بل عکس ته به کوم را انسرټ کوم د پر سر باندې یو بل عکس راولم ګوره هغه عکس ښه دا خو مې بېرته هغه اوپن کړي پلیس دغه عکس به راخلاص کړو بل دنه اوپن ګوره د پر سر باندې یو بل عکس راغلی هغه لاندې شو دی پر سر بېره شو اوکې صحیح شو اوس غواړي دی لاندې کړي هغه داسې دی انلاک کړي هغه لاندې لایر ماسک هم بیا چیرې کار کوي دا خو چې به احمد څه ته ویلي وو لایر ماسک لایر ماسک بیا وروسته هم کار کوي چې څه کار کوي صحیح شو عکس موږ د لایر څخه ډیلیټولی شي یا بل عکس پټ ښکاره کولی شي دا اوس موږ په دواړه عملي کړي دي لایر ماسک دلته چې ښکارو د پلیس کار یعنې یو عکس باندې یو بل عکس راوړو او د هغه څخه وروسته امپورټ دی امپورټ څه کار کوي دا هم اول وایربل ډاټا سیټ دی یعنې هغه موږ کوم نیټورک لرو پسته وي دی د هغه سره کار کوي د هغه څه کولی شي چې یعنې وایربل ډاټا سیټ چې وګورئ چې دی هغه را انسرټوي د هغه نیټورک د کمپیوټر څخه چې هغه اوس موږ نه لرو او د هغه څخه وروسته بل تر ټولو یو نوی شی چې اضافه شوی دی هغه دا دی چې په فوټوشاپ سی اس ایکس او سی دواړه کې اضافه شوی هغه چې دی ویډیو ده موږ کولی شو په سی سی او سی اس ایکس فوټوشاپ په ویډیو کې هم کار لکه په سنویګا یا د پرمیر یا ویډیو سټوډیو کې چې کار کوو هغه ته ورته یو لږ څه اندازه موږ په فوټوشاپ کې هم کار کولی شو نو اوس امپورټ زه یو ویډیو څه به کوم را امپورټ کوم د دې لارې څخه خو یو څه به کمپیوټر کمزوري کوي په البته په فوټوشاپ کې چې موږ ویډیو کار کوو کمپیوټر څه سره سلو کوي خو موږ د ویډیو دپاره خپل نور پروګرامونه لرو سنویګا او ویډیو سټوډیو پرمیر افټر افیکټ هغه شان لرو خو بیا هم دا یو نوی شی اضافه شوی دی چې موږ په فوټوشاپ کې کولی شو په ویډیو کې ایډیټ وکړو زه یو ویډیو راخلاصه کړو چیرې ویډیو وه چې خپله بیا هلته په لایر کې هم وایو ویډیو لایر ښه ویډیو دی هغه فسیان ویډیوزه کې بلته یو دنه ویډیو څه کم وکړو documented فوټوشاپ دا ګوره دا د ویډیو ده اوس ګوره اول ورته څه داسې د امپورټ ویډیو لایر داسې یو صفت څه راخلاصېږي اول دلته ګوره موږ کولی شو ویډیو پلی کړو लेसन नंबर 2 है इस वीडियो के अंदर हमने लेयर्स पैलेट और फिल्टर्स को एक दफा तफसील से देखना है ताकि دا ویډیو راخلاصېږي ویډیو موږ کولی شو تفصیلي سټارټ کې اپلای وګورو سیدي دغه څخه وروسته ګوره فرام بګینینګ ټو اینډ آیا دا ویډیو چې ته راانسرټوې د دې سرچ د فایبر ټوله ویډیو راانسرټوې که انسرټوې نو اوکې پرې ووایه او که ته ورته وایه چې یا زه سلیکټ رینج اونلی زه په خپله خوښ سره سهاوت انتخابوم نو دغه چک مارک ورته ورکړي راسې ته ګوره دغه اندازه ورته راکش کړه تازه د دې ځای څخه او د دې ځای څخه زه چې کوم یوازې دغه څخه زه غواړم چې را امپورټ کړم ایډیټ پکې راولم ګوره د دې څخه تر دې ځایه پورې او یا هم ورته وایم چې لیمټ ټو ایوری 2 فریم یعنې د لایرو په اندازه دا ویډیو شاید 2000 لایره وي دا ویډیو چې اوس ته ساینسرټ کې کېدای شي د 3000 لایره ځینې جوړ شي د ویډیو څخه خو زه ورته وایم چې یا زه یوازې د 200 په اندازه لایرونه زه غواړم چې راانسرټ کړم د 300 د هر څو په اندازه خو ته راسې چې دغه کوچنۍ اندازه وکړي دا څومره لایرونه دي زه ورته وایم یوازې دغه اندازه زه غواړم چې څه وکړم را امپورټ کړم اوکې کنټینیو کړو نو اوس به تاسو دغه ویډیو انسرټ شي ګوره دی ډېر په تکلیف سره یې ویډیو اوپن کړي ګوره دا ویډیو اوس انسرټ کړ دی ګوره ټول د عکسو په ډول دی ګوره څونه لایرونه شول تاسې ګوره دلته حساب کړئ کوچنۍ اندازه موږ انتخاب کړې وه تاسې وګورئ 500 لایره شول لږ اندازه موږ انتخاب کړو 500 دا خو ټول ویډیو کې بیخي لایرونه بیخي زیاتېږي نو دا خو ګوره ویډیو تاسې وایئ دا نه کوم ده چې ویډیو ده دا خو ګوره ساده د عکس په ډول ښکاره کېږي ګوره نور لایرونه یې هایډ دي ټوله ګوره یو لایر شروع دی په دې لایر کې داسې کېږي
په یوې ولایت کې د ګوره حرکت لري دا ټول څه به شوي دي هایټ شوي دي دا بیا موږ کوم وخت چې انیمیشن جوړوو هغه هم دې ته ورته جوړوو ګوره یو حرکت چې موږ جوړو داسې ډېر لایرونه اخلو یو لایر په څو بل ښکاره کوو یو په څو بل ښکاره کوو څو ویډیو حرکت لایر حرکت عکس حرکت پیدا کړي نو ویډیو هم ستاسو د لایر په ډول اوس خو دا موږ نسو پلی کولی نو پلی کوو بیا څنګه نو بیا راځو ویو ته ټایم لاین شو کوو دلته هم ګوره د عکسو په ډول دی چې شو د عکس په ډول دی نو زه غواړم چې وکړم دا ویډیو اوس پلی کړم ګوره ویډیو ستا د ګوره پلی ده حرکت کیږي خو دا بیا هم د پریمو په ډول دی د عکس په ډول دی خو که چیرې کوم وخت وغواړو چې د ویډیو په ډول یې ښکاره کړو نو راځو دا خو نوې لایر اضافه کړي په دې ځای کې بیا وروسته بحث کوو چې دا ټوله څه کار کوي فور ایور دی 3 ټایمز دی د ویډیو لایر ته واړو ګوره اوس دی چې شو ویډیو ټایم لاین سو مخکې موږ هغه د انیمیشن ټایم لاین انیمیشن چې موږ حرکتونه پکې جوړول اوس دی ګوره د ویډیو ټایم لاین شو ځینې وخت داسې مشکل رامنځته کېږي دا ویډیو یو ویډیو یو بل هم څه شي 3D ډیزاین چې موږ جوړوو خیر په دې کې بیا وروسته په لایر کې هم بحث کوو په وینډو په ټایم لاین کې هم بحث کوو دا فقط چې موږ کار دلته د امپورټ یعنې د امپورټ لایر موږ کولی شو دلته ویډیو هم را امپورټ په لایر کې هم کولی شو او د هغه څخه وروسته نوټ لرو نوټ څه کار کوي نوټ کولی شو چې یوازې پی ډي اف فایل څخه وکړو انسرټ کړو فوټوشاپ ته البته د عکس په ډول سره بیا داسې نه وي لکه په ورډ کې یا په بل ځای کې چې بیا وروسته موږ ایډیټ وکړو import notes یوازې موږ چې شو ګوره پی ډي اف فایلونه انسرټولی شو چې موږ سره به پی ډي اف فایل وي یو ځای کړو خیر پی ډي اف اوس نشته بیا تاسو وګورئ دې لارې چې موږ یوازې چې کړو پی ډي اف فایلونه امپورټ یعنې فوټوشاپ ته راوړلی شو او د هغه څخه وروسته بیا لرو وی آی چې دبلیو آی یعنې وی آی سپورټ دې لارې موږ کولی شو کوم وخت موږ سره سکینر وصل وي یا هم کیمرا نه یا ډیجیټل کیمرې چې موږ وصل وي یا سکینر وصل وي د هغه لارې چې موږ کولی شو چې شو وکړو یو عکس یا یو ویډیو را امپورټ البته عکس زیات یې را امپورټ کړي د هغه لارې څخه اوس موږ سکینر یا کیمرا نه لرو No comparable device will check that your device is plugged into the computer and power is turned on. سکینر یا کیمرا به د کمپیوټر ته بستوي بیا ته کولی شې د هغه څخه ترو یو عکس را انسرټ کړي ډیجیټل کیمرې خو موږ لري میموري کارټونه ځینې نه خوري یا ځینې په ځان کې عکسونه ثبتوي د هغه چې کوي د لارې څخه یو عکس ته امپورټولی شي او د هغه څخه وروسته بیا چې لرو ایکسپورټ لرو ایکسپورټ بیا هم ګوره دلته په دې کې هم یو بل ویریبل ډاټا سیټ دی او په دې ځای کې هم ډاټا سیټ از ا فایل دی دا هم موږ چې کمپیوټران سره وصل بیا دې لارې څخه موږ یو چې څه وکړو هغه ته ور ایکسپورټولی شو او د هغه څخه وروسته فیټ السټریټر دی یعنې موږ کوم ډیزاین چې جوړ کړی هغه څه وکړو د ډبل السټریټر په ډول څه وکړو ثبتوو یې ډبل السټریټر هم یو فوټوشاپ یا کورلډرا ته ورته یو پروګرام دی چې د فوټوشاپ کار هم کېږي د کورلډرا کار هم پکې کېږي خیر دا به عکس را انسرټ کړم د ایکسپورټ لارې څه وکړو د ډبل السټریټر په فارمټ سره یې ثبتوو فیټ ډاکومنټ باونډ سو اوکې کړه ډیسکټاپ سیف چې څوک د ډبل السټریټر په ډول سیف کې بیا چې کوم وخت په ډبل السټریټر کې وګورئ دی راخلاصولی شي دا چې څه د ډبل السټریټر پروجیکټ دی بیا دی ورې راخلاصېږي البته دا ټول پروجیکټ ورې راخلاصېږي او د هغه څخه وروسته بیا لرو پرنټر ویډیو دغه ویډیو چې موږ را انسرټ کړل یعنې ایډیټ پکې راوستي نو بیا موږ نشو کولی چې سیو یې کړو سیو کې خو یوازې موږ جی پی جي د عکسو فارمټونه یوازې لرو ګورئ موږ ټول دلته یوازې د عکسو فارمټونه لرو د ویډیو دا نه لرو نو بیا څنګه کولی چې ویډیو ثبت کړو نو بیا راځو په ایکسپورټ کې رینډر ته راځو ایکسپورټ رینډر ویډیو او بل کوم وخت چې موږ یو 3D ډیزاین جوړ کړو هغه هم موږ چې لرو رینډر لرو دا نیول ته رینډر 3D ډیزاین جوړ کړو هغه موږ ساده په عکس سره نشو ثبتولی ساده عکس نه ثبتېږي نو موږ د رینډر څخه کار اخلو چې هغه عکس څه به وکړي راته ثبت کړي رینډر یې کړي او یو بله خبره دا چې کوم وخت چې تاسو هغه ویډیو پروګرامونه شروع کړئ وروسته چې ویډیو کې ایډیټ راولئ او غواړئ هغه ثبت کړي نو تاسو نشئ کولی چې د سیو اس از لارې ویډیو ثبت کړئ تاسو به چیش کوئ چې ګرځئ په رینډر به پیدا کوئ رینډر چې هر ځای و بس ورې به رینډر پیدا کوئ
که یولیډ ویډیو ده، که سینویګا ده، که فریمې دی، که افټر افیکټ دی، که سینما 4D ده، هغه ټول البته 3D مکس هم چې هغه هم په ویډیو پروګرامونو کې نه راځي، خو بیا هم چې کېږي ویډیو هغه یو شی به ثبتې ته به رینډر پیدا کوي. سیو سیو آز ایکسپورټ ټول لري، خو رینډر به چې الله په منیوګانو کې داسې یو ځای په یو پای کې وي، ته به هغه رینډر پیدا کوئ، څه به کوئ هغه سره به ثبتوي. نو اوس هم موږ دلته کوم وخت چې ویډیو ثبت کړله چې کېږي په رینډر سره بېرته موږ هغه ویډیو غواړو چې هغه یې ثبت کړي راغلی، چې پرې ځای کې به کوم مشکل دی.